واده دې نه کړی کشپش نه کوي خدای نه بابا مالا دسی سړی پکار دی ته چېرته خر کنچي کوي ته چېرته خر خسیان کوي دا د علماو کردار څه دی پرون زه یو اجتماع له لاړم هلته کې هغه اجتماع والا معذرت کو چې تاسو لږ ایثار شوی تاسو ته وي ټیم ناوخته شو خو پیر صاحب لیټ راغی میں زه د عزیز الرحمن حزابی مورید زین الله صاحب میں زه د عزیز الرحمن حزابی مورید زه به داسې خوږې خوږستنې ووم چې په دړ به په کور پوهېږي بیا میں تاسو ایثار شوی که زه ایثار شوم تاسو مونږ کېنولي یې د خیر ډیری ته ستا بچی ته څو بچي فارغ شو مدرسې ذمہ دار څوک دی ته ذمہ دار ستا پکې څو بچي دي ستا پکې څو دي یو بچی دی واده دې نه کړی کشپش نه کوي خدای نه د محتمم سے پکې یو بچی نشته څلوېښت بچي ستاسو فارغ په پېښور کې مې ابوالوس تقریر کوو 160 ماشومان غټه مدرسه ده 42 پکې حافظان حافظات جدا محتمم نه به تاسو کوئی زما پکې بچی نشته د قاری نه به تاسو کوئی مال واده نه دی کړی هله کلی ونی ز پردو بچو د سبق وای من پردو بچو ته سبق وای تاسو بچو ته بیا راځي زمون کردار ته وګورئ سار د تهجد په ټیم کې مولوی صاحب د ټولو لومبه پاسي ستا د بچو د پر وبګرمای بیا ستا بچی پاسي سار نواله تر 12 بجو پورې د چای وقفه د موز وقفه نه پس د 12 بجو پورې قاری صاحب داسې ناست د شوګر مرضی شو قاری صاحب ستا د بچی د وجه د بواسیر په مرض مبتلا شو ستا د بچی د وجه نه شوګر ورته ولګید ستا د بچی د وجه نه بلډ پرشر هاي کیږي ستا د بچی د وجه نه ماسپخین نکینی تر مازیګره د ماښام نکینی زمون په مدرسو کې په 9:30 بجې د ماسخوتن منځي ستاسو بچو ته ناسي او چې ستاسو بچی فارغېږي د 24 ماشومانو پلاران په دې مجمع کې چې راغلي لاس اوچت کوي چې پلار یې راغلی لاس اوچت کوي چې پلار یې راغلی 1 2 3 4 5 6 7 9 10 11 نو سینه پلار لارې ژوندی دی دلته نشته کور نشته کراچۍ کې دی بابا مالا دسی سړی پکار دی چې کور دی او دلته چرته تللی دی مالا داسې سړی پکار دی 24 ماشومانو پلاران د 40 ماشومانو پلاران د خپل زوی د قرآن په ختم کې نشته ته به هم د قیامت په ورځ برید ته وایې زه خو د حافظ پلار یم تو افسوس پتا باندې ستا بچې به نن هم کور ته درشي بچو ستاسو دي په خپل خدای قسمي چې ته نن کور ته لاړ شي او ستا دادا تا ته وایي مبارک شه ما د دادا ستا مبارکي نه ده پکار د قیامت په ورځ به شمله تا ته په سریږي تا خو نن زوی ته ووي بچیه لاړ شه مدرسه کې ختم دی رور دې فارغېږي ته چېرته خر کنچي کوې ته چېرته خره خسیان کوې تاسو څه کوئ راځئ زموږ خیرونه ووړئ ستاسو کور ته خیر دروړو نن پلار د قرآن عظیم الشان په خوشحالۍ کې نشته ان لكل شيء شرفا د هر شي دپاره شرفت دی یتباهون به په هغې د هغې قدر و قیمت سیوا کېږي وان بهاء امتي وشرفها القرآن زما د امت شرافت او قدر و قیمت د قرآن دی او پلارانو او شنگلی والو کسپاو والو
د قیامت په ورځ به ستا بچی د الله په حضور کې ستا د ټبر سره ولاړي د الله په حضور کې به تا ته قرآن اوري تا ته به د شپږو زرو شپږو سوو شپږ شپېته آیاتونو په مقدار جنت کې ځای ملاویږي تا ته به وایي زه جنت ته ستا زوی ته به وایي زه جنت ته ستا د حافظ قرآن بچی به وایي الله کم جنت ته لاړ شم دا ستا له یو محل جوړ کړی ریان نیر دی د هغې په سر په مرجانو د ملغلرو نه یو محل دی په سوونو دروازې دي زه ورته دا حافظ صاحب غیرتي دی دا مولا الله زه داسې جنت ته نه ځم ما چې علم کو ما چې سبق وی زما مور مړه وه زما واده کړی خور ما باندې سبق وای ما ته به چروري سبق وایا چې مور ته مو په قبر کې خوشحالي لاړه شي زه به پیسې درکوم زما پلار نو زما ماماګانو به ما سبق ویلی بچی سبق وایا چټیانې به شوي د اختر ما به سوچ کو چې زه به کم کور ته ځم چې په کم کور کې زما پلار نشته په کم کور کې زما مور نشته زه به دې کور ته ځم ما چې علم کو د تر زوی را باندې سبق زما ماما به ما ته وی مور نه دې پیسې مو غواړه مور سره دې پیسې نشته زه به ستا کتابونو خرچه برداشت کوم ما به ماما ته کتل ما به د تر زوی ته کتل ما خو چې علم کړو ما په دوی په وجه علم کړو الله به دې زدا کسان ځان سره جنت ته بوزا د چې محشر کې را روان شي ماما ته به کړای لګېدلی د ترور زوی ته به کړای لګېدلی چاچی ته به کړای لګېدلی خور ته به کړای لګېدلی دی به الله ته وی الله زه پاکستانی وم په پاکستان کې چې به د چا رور ناظم وزیر او گورنر شو خورینو ماماګانو به مزې کولې نن زما ماماګان تات کړای لګېدلی الله به ورته وی بوځئ جنت دا حافظ قرآن دله داسې جوړو مونږه چې دې جنت ته لاړ شي او په جنت کې وایي زما دادا زما بابي زما مور نشته او چې په جنت کې ورته وویلی شي چې ستا مور او ستا پلار دې جنت ته نشي راتلی دا حافظ قرآن به ورته وایي ما چې به قرآن یاد کو زه چې به په چټۍ کو کور ته رالم ما به د پلار سره ډوډۍ خوړه ما به د مور مخ کولو زما مور به زما شونډه ښکلولي زه داسې جنت ته نه ځم چې په کوم جنت کې زما پلار نه په کوم جنت کې زما مور نه مونږ ستاسو بچي داسې تیارو